یو طالب د دارالعلوم دیوبند سدا په دارالعلوم دیوبند کې د علم حاصلوي، لیکن الله تعالی ته منظور داوه سدا د زندگی آخری شیبه هغه په دارالعلوم دیوبند کې وفای ته ورسېده. په دارالعلوم دیوبند کې دا طالب د سفر په حالات کې چې له افغانستان څخه راغلی په دارالعلوم دیوبند کې د علم حاصلوي. لموږ تاسو سره الله تعالی یو عظیم احسان کړی ده چې موږ تاسو ته د کور په څنګ باندې یو دینی مدرسه را کړې ده او په مدرسه کې یې ښه اساتذه کرام را کړي دي او د مدرسې د معاش ترتیب هم لله الحمد برابر دی او په مدرسه کې ګیس او بجلی خوراک هر شی برابر دی. هغه طالب چې له افغانستان څخه دارالعلوم دیوبند ته سفر کوي، د دې سفر په حالاتو کې به څومره مشکلات درته پیښ وي او هلته به د سبق د پاره چې کوم سهولیات دي د معاش گزاره هم داسې نه و برابره، بجلی او ګیس هم داسې نه و برابر. لیکن په قضای الهی باندې هغه طالب د سفر په حالات کې په دارالعلوم دیوبند کې وفات شو. نو راغلی له افغانستان څخه هلته مور و پلار عزیزان و قریبان یو څوک هم نه دي باندې خبره لږ په توجه واورئ. کومه خبره چې په توجه واورېدل سي هغه خبره بیا په زړه کې قرار هم نیسي. علما کرام د دې دپاره یو مثال پیښوي. یوه پیاله څه ده؟ کوچنۍ معمولي پیاله. که چیرې انسان و د باندې و باران ته کښېږدي لیکن چپه پرته وي، که ټول ژمی باندې تیر سي هغه پیاله له اوبو ډکېږي؟ هېڅکله نسي ډکېدلی. لیکن دغه کوچنۍ پیاله ده، یو نلکۍ ته یې کښېږده، یو څاڅکی اوبه کې را روانې وي، په ګانټه کې هغه له اوبو ډکېږي. نو خبره که چیرې په توجه واورېدل سي، د زړه په غوږو باندې واورېدل سي، که څه هم مختصره خبره وي 15 منټه، لیکن په هغه خبره کې بیا اثر هم وي، هغه خبره بیا د انسان یریږي هم. نو بیرته خپلې موضوع ته راځم چې کله دا طالب په دارالعلوم دیوبند کې وفات سو، هلته سهولیات په هغه وخت کې نه و موجود. د ده نه پلار خبر دی، نه مور خبره ده، نه ورونه خبر دي، نه عزیزان و قریبان څوک خبر دي. 6 میاشتې بعد د ده و مور و پلار ته صرف حال ورورسېدی چې ستاسو پلانکی بچی په دارالعلوم دیوبند کې وفات شوی. ګوره تاسې اندازه ولګوئ، 6 میاشتې بعد بیا د ده په مرګ باندې مور و پلار خبرېږي. نو خو سهولیات نه و، د یو لیکلې خبره به وله چې پر یو پرچې به یو څه ولیکل، بیا به یو مسافر ته هغه حواله سو، نو په میاشتو به هغه تر خپل هدفه تر یو ځایه پرې ورسېدی. نو له 6 میاشتو وروسته د دې طالب مور و پلار خبر سو. نو هغه له افغانستان څخه را روان و دارالعلوم دیوبند ته راغی. نو دارالعلوم دیوبند ته چې را رسېږي په دې کې خو میاشت تېره سوې ده. چې کله مدرسې ته راورسېدل د خپل بچي پوښتنه یې وکړه، هغه ورته وایي تاسو له ده سره کومه رشته ده؟ وایي دا خو زما بچی و، لیکن وفات سوی څه وخت ده؟ 6 میاشتې تېرې سوي دي، بلکې یوه میاشته دوی په سفر کې تېره سوې ده، 7 میاشتې وسولې. نو د دې بچي کردار ته تاسې وګورئ، دا هم یو طالب دی. دا بچی 7 میاشتې تېرې سوي دي. د مور و پلار یې خواهش دا دی، د دارالعلوم دیوبند د مدرسې مهتمم ته دا وایي چې دا بچی به موږ ته اوس په لاس راکوئ، زموږ خواهش دا ده چې دا خپل وطن ته یوسو. د ده عزیزان قریبان ټول دورې دي. نو هغه د دارالعلوم دیوبند مهتمم ورته وایي چې ښه خبره خو دا ده، د الله رسول فرمایي چې کوم کس په کوم ځای کې وفات سي باید په هغه ځای کې ښه خوم کړي، له هغه ځایه باید نه وشورئ. نو د هغو ډیر کوشش دا و چې دا طالب د لې پرېږدي، لیکن د مور و پلار بیا خواهش دا دی چې دا باید موږ خپل وطن ته را سره بوځو، د ده قبر باید بیرته موږ لس کړو، د ده جسد موږ دورې را سره یوسو، بیرته یې دورې په خپل وطن کې پټ کړو.
نو آخر خدا خبره نه منل کېدله ورسره دوی د محتمم خبره نه منله نو پر دا قبر باندې کار شروع کړو چې کله قبر د لڅېدو خواته نږدې سو و ډورۍ ته کار نږدې سو له دې ډوریو څخه د مشکو بوی راځي دا خلک ټول حیران سو چې شپږ میاشتې تېرې سوي دي بلکې اووه میاشتې تېرې سوي دي چې کله د ډورۍ خښتې یې راایسته کړې هغه خپل بچی یې راوایستی هغه بچی هغه رقم ته پروت ده ګوره طالب ته الله تعالی دومره غټ مقام ورکړی او له ده له بدنه څخه د مشکو بوی راځي او خلک ټول ورته حیران دي د دې بچي له بدنه چې د مشکو بوی راځي دا د چیش په خاطر دا د دې قرآن په خاطر باندې دا د دې حدیثو په خاطر باندې چې دې بچي د خپله زندګي و دین ته وقف کړې وله د هغه قرآن او د حدیثو برکت دی چې نن د ده له بدنه څخه د مشکو بوی راځي نو د خپل بچی چې د ده جسد یې راواخیستی په سفر باندې روان سو د ده له جسده څخه د مشکو بوی ځي نو کله چې باډر ته ورسېده د افغانستان طرف ته اړوي نو په باډر باندې دغه فوج راوګرځول حکومت راوګرځوي چې دا خو موږ ګورو نو دی ورته وایي دا زموږ بچی دی په پلانکۍ مدرسه کې وفات سوی شپږ میاشتې اووه میاشتې باندې تېرې سوي دي د دې جسد موږ خپل وطن ته وړو هغه وایي یا زموږ زړه ته نه ولیږي بلکې په دې تابوت کې چې پراته دي په دې کې تاسو مشک و عنبر ایښي دي هغه تاسو اوس له دې ملک څخه تېروئ نو هغه وایي راسه ویې ګوره دا تابوت وګورئ چې په تابوت کې مشک و عنبر پراته دي او که یو جسد پروت دی د یو طالب نو هغه د حکومت کسان اوسي هغه پوجان اوسي دا کله دا تابوت خلاص کو چې ویې کتئ په هغه کې یو طالب پروت دی تاسو وګورئ الله تعالی و هغو طالبانو ته څومره غټ مقام ورکړی هغو به د اساتذه کرامو خیال ساتئ هغو به د مور و پلار خیال ساتئ هغو به د مدرسې خیال ساتئ هغو به د قرآن او د حدیثو خیال ساتئ نو چې کله دی وفات سي د ده له بدنه څخه د مشکو بوی راځي نو موږ تاسو هم باید په خپل ځان کې انقلاب راولو